شروع کوم په نام د وخت چې بخون کې مهربان دی قدرمن دکتون کو زم ساس قربان اسر اقبال او دا وخت د مدین سره نږدې کم کلی چې په 3 کیلومتر فاصله کې دی خو لوړ علاقه دا غریز علاقه دا 3 کیلومتر فاصله کې کلاګې دا کلی دی ونن په دې کې موجود یو قدرمن دکتون کو څنګه چې پاکستان تحریک انصاف په اقتدار کې راتلو دا غینه مخ کې او دا غینه پس چې کم اقتدار 2013 2018 یا بلدیات سیټ اپ خو یو आवाज او تعلیم او صحت خصوصی نن کلاګې کم سیمه چې دا کم کلی دی په دې کې دا پروګرام مخې ته راولو خو شروع به د دغه الفاظو نه کوم چې کرپ حکمرانان یا کرپ ادارې چې په 2013 کې د یو سکول ټینډر کیږي په 2017 کې پاغې کار شروع کیږي خو په 2021 کې تر اوسه پورې هغه سکول خپل سر ته نه رسی کم د سکول صورتحال یا د علاقې کم مشران نن راوتی دي سره په احتجاج دي هغوی له بورځو او د هغوی سره به خبرې کوو چې وجوهات څه دي چې تر اوسه پورې د ماشومانو کوم بنیادی حق چې جوړیږي سکول هغوی ته لا تر اوسه پورې جوړ شوی نه دی مخ په وړاندې به ځو قدرمنو کتونکو دا وخت په کلاګي سیمه کې موجود یو کم د علاقې سپندرو بچري سره په احتجاج دي پس خبره دي دغه بم ساس سره د خکو خو تقریبا په 2013 کې د دې سکول باقاعده ټینډر شوې ده 2017 کې پاغي کار شروع شوه خو په 2021 کې تر اوسه پورې هغه سکول مرمت شوی نه کمپلیټ شوی نه دی دغه د تبدیلۍ هغه دعوی وي دغه هغه دعوی وي چې نن ستاسو مخې ته دي خو کوم خلک چې راوتی دی سره په احتجاج دي هغوی له به اردو چې په دې حواله باندې هغو خپل څه نظر لري حاجي صاحب خپل نامه راسره شیر کوي جی زما نوم معمبر دی او د دې کلاګي اوسیدونکی یم لیکن داسې حالات دی دا سکول تاسو ټول ای نه مخامخ دی چې په 2013 کې دا سید جعفر شاه سابقه ایم پی اے دا جو منظور کړی دی دا زلزله ځپلی شوی او هغه دا په پار سواله باندې پروجیکټ باندې دا منظور کړی دی میاشت را پته لیدی نن زمونږ پی کے ٹو باندې زمونږ د مدین هغه ایم پی اے دی زمونږ او زما وزیر اعلی صاحب ته هم دا خواست دی چې زما په سکول باندې عوام دا راغلی دي چې د دې عوام خاطر وکړي او د جنکۍ د تعلیم نه نامعلومه شوې د علاقې او دا اسکول ټیکهدار ونیسي او مطلب د قانوني کاروایي دي ورسره وشي ټیک ده جی مخ په وړاندې به پروګرام بوزو زموږ سره نور مشران موجود دي هغوی له به اردو یو څو خبرې به هغوی سره صاحب نامه ور سره زما نوم ګلرحمان دی د علاقې اوسیدونکی یم او دلته کې اوسیږو دا اسکول چې کوم دی حقیقت کې د ډېر وخت نه 2013 نه شروع دی او وسه پورې په څکار نه کې کټېګاداریا او کسرا ولېږي او ورځ به کار پې کوي بیا په میاشت میاشتې څوک نه ني زمونږ د حکومت نه هم دا مطالبه کوو چې دې خو د انصاف حکومت ته په کار ده چې د انصاف خلکو ته ورکړی کړي او په دې باندې کار وکړي دا د ماشومانو تعلیمي وخت هم ضایع کېږي او ډېره ناجیزه کېږي په کار ده چې حکومت په دې باندې زر ته زره دغه وکړي د ټیکهدار ونیسي که هغه ټیکهدار کار نه کوي نو بل ټیکهدار نه کار ورکړي دا خو دغه په نوم باندې دغه ده چې هغه کار کوي او که نه کوي خو دا به دغه قدرمندو کتونکو څنګه چې مونږ تاسو ته وویل کوم د خښتې خبره چې مونږ تاسو ته وکړه دا دغه خختي صورتحال له چایا پدې کې دا قسمه خخته پدې کې لګي بالکل سراسر هغه کم کرپشن چې تاسو مخې ته چې دا خخته پدې سکول کې لګي ګورې چې په کندر کې راټوله کړل چې زړه آبادی نړیدل او داغه خخته راټوله کړل او راول او دلته پیځما بچولا نوې مستقبل سکول چې کم دی هغه جوړ خاص کولم په سلور کال کې را کمپلیټ نه شو دا چې خختي باغو په ډیرانونو ګوري او راوړي په دې سکول کې بلګین نو الو به دا کمپلیټيږي دا تاسو لري شي خبا قاعده چې دا زړه خخته یوز استعمال شي کم خخته دا باقاعده راول دا تاسو لري شي زما په شابه دا کم خخته چې پرتره چې په کم ډیران باندې هغه دا سی یوز استعمال خخته کم زړې ویني نو هغه دې سکول راوړي خو تاسو ته په سکول دن نه خایو په سکول کې چې کم خخته لګیدل لاغم د دې په شانتي دا بالکل دای بالکل چې معمولی ټک ورکه په منځ دوکیږي آیا ټیکهدار سه
کته ځان خپل بچولا یو کور جوړي یو آبادی کې آیا خپل کور کې وتا سي داسې خخت استعمال کې داسې مټیریل به استعمال کې ته خو زم د دې علاقې د شپږ زرو خندانو د ماشومانو د ژوند سره لوبي کې چونکې ان ټیم د دینه یو غټ سانی هم راتلی شي برای زما دغه ادارو ته وزیر الله صاحب ته تمام هغه مشران واکمن ته دا اپیل لی چې فوراً د دې کوم کنسټرکشن لایسنس چې دی چې هغه کینسل کړی شي کوم ټیکه چې دی هغه کینسل کړی شي او د ده خلاف بھرپور انکوائری وشي چونکې تاسو لیدی شئ چې ډیران کم خخته ده استعمال کم خخته ده دی راوړله او په دې بلډنګ کې هغه خخته دی استعمالوي د دې سره خو ان ټیم د انساني ژوند هغه ځای کېدو هغه مسله ان ټیم راتلی شي او ثانیه بالکل راتلی شي خو وروستو که موږ جاړو خو که پوخ پاندې موږ په هغې سره څه اقدامات وکړو نو شاید چې دغه ماشومانو ژوند بچلی شي مخ په وړاندې به ځو سکول ته تاسو ته به سکول کم فوټیج دی به ښایو مخ په وړاندې به ځو ماتی ویجاڑے کم خختی دی کم سیخ پدی کی شاید سی کم نمونی استعمال شاید اکا چی پیلر خوی مونگ چی اینو کم بیمانی اینو طول کاغو آگا دی خو دیر افسوس راشی چی دا حکومت یا دا آغا انجیوز کم پیسی راجی یا دا آغا مخیر خلقو کم پیسی راجی یا پس گام باندی لگی او زمان دا سیحت او دا تعلیم او دا روزگار او دا غریب پنم چی کم حکومت را غلی آغای تپوس نکی پا آخیر اکی او مشر دی آغای سر بخبری گا خپل پروگرام برا گوندو ما پورا د نړۍ هغه قوم تاسو ویني زمونږ چارواکي تاسو ویني ایم این اے ګان ایم پی اے ګان ویني ادارې ویني څه پیغام لري څه ویني موږ دې ټول ته دا پیغام ورکو چې د دې مزمت کوو موږ د دې پوره انکوایري وشي د دې پوره انکوایري پیرو شي ټول په خبر شو دې انکوایري وشي دا ولې غلط کار دی کوم سره کې پیژاړي ټیک دی یو جهان مننا حضرمنو کتونکو کلاګې کم سیمه چې دا مدین نه په 3 کیلومتره فاصله کې دا علاقه ده او دې ته موږ نن راغلو تقریبا زمونږ خو د منګوري نه تقریبا دغه یو نیمه ګنټه ولګېده او کوشش وکړو د مقامی ایم پی اے سره کم ټیکدار چې دغه سره چې د پی کې ټو د پاکستان تحریک انصاف کم ایم پی اے د شرافت خان خو هغه شاید وسو د ایم پی اے تو په خو باندې وتلې هغه د غریب لس شاید چې هغه فون اټین کول دغه جایز نه ګڼي ځکه چې دې علاقې خلکو خو هغه لوټ ورکړې ده خو په دې وخت کې موږ د مختلف ټلیفونونو په ذریعه باندې هغوی سره رابطه وکړه خو هغه فون اٹین نہ کو چایا د علاقې د خلک سره سر دیو کنه دی د علاقې د خلک د پاکستان سره دیو کنه دی آیا د دې خلکو د انساني حقوق او تم کیږي ساس نو کنه کیږي خو هغه فون اٹین نہ کو دغه د شرم خبر ده د حکومتي چارواکو د پاره او د هغه ادارو د پاره چې 3 کروڑ او سلور سلويخ لک روپے 3 کروڑ 44 لک روپے په دې استیمیټ راځي د دې لپاره منځوري شوی دی د پارسا پتاون باندې خو حکومت نشته یا د تپوسو نشته آیا چې چاته وجوړو نن دې زه ترالو او د خلکو دغه وینا ده چې سلور کال یو تقریبا ما تاسو وی سلور کال بل چې حکومت یو ټینې ور تیر شو دیم ټینې ور پکې راغی خو سکول کمپلیټ نشو دغه اپیل وکوم خصوصي مراسی سیب تا وزیر اعلی سیب تا او ډایرکټر چیرمن فضل یقین سیب تا چې د سوا سره غو تعلق لري زمون امینه سیب د سوا سره تعلق لري چونکه وفاقی وزیر دی دغه لاسرسي خبره کولای شي وزیر الله خپل له د مټي دی چونکه پی کی 2 او دغه انکا یو بل په ګوند پروت ده دغه اپیل وکړو چې دې بھرپور انکوایری وشي او د ډیټي قطار لایسنس هم کینسل شي او د خلاف بھرپور کاروای وشي چا یا وجوهات سریج په دون وخت کې د دې غریب پولیس د ماشومان او مستقبل په تیارو کې پروت دی قدرمنو کتونکو دغه سره خپل قربان سره اقبال الله ورکه یت الله پامن